په همدې تړاو راسره په سټوډیو کې د باس لپاره د ولسی جرګې غړی نعمت الله کریاب او د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد د رهبری شورا غړی محمد جان رسول یار صاحب میلمه دی. دواړه په خیر راغلاست. وخت مو نیکمرغه. سلامت رسول یار صاحب، باس له تاسو پهله استاذ په نظر باندې د حزب اسلامي پرونی غونډه په همدې تړاو باندې وه چې ولې بالاخره افغانان داسې کولای چې خپلو کې سولې ته سره ورسېد. اساسي خنډ چې دغه شورا کې یاد سو څه و چې بالاخره دواړه لوري ورماته سي او د سولې خبرو یو پرمختګ وکړي یو نتیجه ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. روان صاحب سلام تاسو ته او قدرمن وکیل صاحب او همدارنګه د طولو نیوز کتونکو ته سلامونه او هیله او احترامات. د حزب اسلامي افغانستان د شوراګانو اتحاد لکه څنګه تاسو په جریان کې یاست، تېره ورځ د لویې جرګې په خیمه کې یا په تالار کې ډېره لویه او پرتمینه غونډه د افغانستان د مختلفو ولایاتو او مختلفو اقشارو د خلکو نه جوړه کړې وه چې د رسنیو نه هم په ژوندۍ بڼه خپرېدله. او په دې کې د حزب اسلامي افغانستان د شوراګانو اتحاد مشر او د رهبری شورا غړو او نورو مخورو د هیواد هلته چې موږ سره راغونډ شوي وو په دې غونډه کې هغوی خبرې ودرېدلې. او د دوه موضوعاتو په دې غونډه کې یو دا چې د حزب اسلامي افغانستان دا بېلابېلې شاخې چې کومې دي د دې د وحدت دپاره د صفوفو د منظموالي دپاره او د یو قوي منسجم متحد او منتخب حزب د رامنځته کولو دپاره چې هغه د حزب د اساسي اصولو او تګلارو په رڼا کې چې هغه انتخابات دي رامنځته شي تر څو د افغانستان در پدر او ولس ته وتوانېږي خدمات وړاندې کړي او د تقابل له سیاست نه چې په تېر څلوېښت کاله کې دوام درلود او دې څه ګټه او نفع او بار نه ده راوړې د حزب متحدینو ته او د افغان ولس ته. نو موږ له دې نه وروسته غواړو چې د ورورولۍ په فضا کې د ټولو زی دخلو لورو سره سیاسي ملي احزابو سره او د حکومت سره په ګډه د سولې په لور د یو اجماع په جوړولو سره موږ وتوانېږو، ځکه چې تر هغو داخلي اجماع نه وي د ټولو سیاسي تنظیمونو او ملي لورو سره نه شو کولای چې موږ د مذاکرې په میز کې هغه شکل چې د افغانستان د ولس هیلې او ارمانونه دي او لوړې منافع جوړوي هغه ترلاسه کړو. نو په همدې اساس د افغانستان د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد مشرتابه په خپله وینا کې هغه ارزښتونو ته اشاره وکړله چې د افغانستان د ولس او د حزب د متحدینو هیلې دي چې هغه ملي او اسلامي ارزښتونه دي. او دواړو لورو منی غږ وکړ چې د خپلو موجوده موازیونه انعطاف وښیي، ځکه چې اوس د سولې لپاره هغه تاریخي فرصت چې رامنځته شوی ده هغه په راتلونکي کې دا دروازې به خلاصې نه وي د افغانانو پر مخ. نو دواړه زیدخل لوري باید له دغه فرصت غنیمت وشمیري او لکه څنګه چې د افغانستان ولس سوله غواړي نړیواله اجماع هم په دې رابطه موجوده ده او نړیواله هم همدا وایي چې نور موږ دلته جنگ ته دوام نشو ورکولی، هغوی پښې سپکوي وځي. نو لازمه ده افغانانو ته چې دلته بیا خدای نخواسته یوه خلات چې په نویمه لسیزه کې منځته راغلې وه او کورنۍ جګړې منې بدله شوه، کابل ښار پکې وران شو، عداوتونه نفرتونه او کرکې وزېږولې، یو ځل بیا د کډوالو سیلابونه ګاونډیو هیوادو ته مات شول. د هغه حالات او هغه ترخو تجربو نه باید استفاده وشي او د راتلونکي لپاره یو منظم پلان سره مخته لاړ شو تر څو د افغانستان لوړې هیلې او ارمانونه او لوړې منافع تامین شوي وي. ډېره زیاته مننه کریاب صاحب. مهمه ګڼي چې افغانستان کې همدغه حزبونه وتوانېږي حکومت کې چې کومې خلاوې موجودې دي یا طالبانو کې کومې خلاوې موجودې دواړه دې ته جوړ کړي چې بالاخره د سولې له غتیزو دریځونو څخه واوړي او دریځونه نرم کړي تر څو یوې ګډې هوکړې ته سره ورسېږي. سول برخه روان صاحب، تاسو ته رسول یار صاحب ته د افغانستان ولس ته سلام او درنښت وړاندې کوو. وعلیکم السلام. په ځانګړي ډول د رسنیو د برخې هغه مبارزین چې تازه خپل ژوند بایللی د هغوی کورنۍ ته تسلیت وایو. موږ ته لا پخوا په کار وو چې دغه ډول انسجام او یووالی ولرو. زموږ د خورو ورو دریځونو موقفونو او د نورو د اهدافو د تحقق دپاره هغوی زموږ همدغه تشه احساس کړې ده او یا یې زموږ په منځ کې دومره بېلوالی راوستی دی چې نه سره یو کیږو چې د خپل هیواد د لوړو ګټو دپاره کار وکړو. په افغانستان کې رښتیا هم دا دوه پخواني مخکښ جهادي حزبونه دي، خو د دواړو تر منځ انشعاب او هغه بېلوالی چې لا په خپلو کې نه دي سره جوړ
نو څنګه به وکړی شي چې بیا د یو بل منظم ځواک په وړاندې د راپورته کېدو غږ وکړي؟ ښه دا ده چې مخکې د دې نه چې دوی بېلابېلې ناستې او غونډې وکړي، سره یو شي، د هیواد د ګټو دپاره یو شي، او د غلیم او دښمن په وړاندې په یو غږ دغه د سولې او د افغانستان د سوکالۍ ناره پورته کړي. تاسو وګورئ زموږ رهبران چې دي او ځان د یوې ډلې رهبر بولي یا د افغانستان بولي، حتما له یوې چینې نه خړوبیږي تر هغو پورې چې د پردیو یا د ګاونډیو هیوادونو چې دلته کلونه کلونه د جګړې اور بل کړی دی، د هغوی له زنځیر نه ځان خلاص نه کړو، نو بیا دلته د یووالي ته هم سړی په شک ګوري. که موږ د کشمیر په غم غمجن یو، که موږ د آذربایجان دپاره د سرتیرو د لیږلو تابع نیسو، او که یا په ایران کې عراقچی راځي او دلته د افغانستان حکومت ته وایي چې هلته چې کوم افغانان دي د هغوی واک او صلاحیت ما سره دی، که په سوریه کې جنګوم او که هر چرته کوم، تاخ نه لري. بیا باور شته مثلا چې دغه ډول چینی وچ سي، دغه ډول چینی چې له بهرنیو څخه خړوبیږي، فکر کوي دوی پر ځان وچ کې هم دغه کسان بالکل وچېدلی شي؟ که موږ ضمیر فروشان نه شو، که موږ د پردو د اهدافو د تحقق دپاره کار ونه کړو او دا خپل وطن وګڼو، تاسو باور وکړئ په دې وطن کې سوله او ټیکاو موږ په دې باورمند یو چې موږ نیمه پیړۍ ټولې اسیا ته زمونږ د خپلو زیرمو مالکانو نوښت ګڼي. مثلا دغه د اوس د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد دغه نوښت کړی دی، نوښت یې ګڼي چې بالاخره دوی دغسې راپور دغسې یو غږ راپورته کوي چې اس هم حکومت دې ته متوجه کړي، هم به پخواني کسان چې خفه شوي دي حزبونو کې سره دغه هم سره مسجد ولې کولی شي. دا لا اوس هم ډېر ناوخته دی، دوی خو د دې هېواد په هغه لوړو سیاسي او پوځي حالاتو کې شریک دي، دخیل دي، تجربه لري، کار لري، چې دومره خلک را منظم شي او تر شای دومره نور ولاړي. تاسو مخکې اشاره درلوده چې دغه کسان دي د بهرنیو د پیسو څخه خړوبیږي، دلته څه ډول کېدلی شي چې له هغه خوا نظر دلته راواړي په افغانستان کې خپلو ګټو ته ورسي، په افغانستان کې د افغانستان ګټو ته ورسي، د هغه تر څنګ شخصي ګټې یا منافع هم ترلاسه کړي، نه د بهرنیو ده، دلته داخل کې هغه ترلاسه کړي؟ تر یوه حده خو دوی دلته د پانګې او د شتمنیو خاوندان شوي دي، او هغوی نه غواړي چې دا بیرته ړنګه شي او د لاسه وبیلي. هغوی چې ډېر څه نه لري هغه ډېره غوغام جوړوي، او یا داسې روزل شوي دي چې هغه به د ژوند تر پایه پورې هم دې هیواد ته د مور په نظر ونه ګوري، او د دې وګړو د سوکالۍ دپاره هغه خو نه راخپلیږي. یو تریخ بوټي ته چې تر څومره خوږې اوبه ورکړي، هر څومره سم کې، هغوی ذهن او فکر داسې جوړ دی چې افغانستان ورته خپل وطن نه ښکاري، دا ورته پردی ښکاري او د بل د ګټو دپاره کار کوي. یوازینی شی چې موږ خپل وجدان او ضمیر قاضي کوو او د راتلونکي د تاریخ برخه ځان وګرځو، هغه وخت کې کیدلی شو چې حالات د بدلون په لور بوزو. ډېر زیات مننه رسول یار صاحب. هغه کسان چې دې برخه کې خفه دي او اوس هم دغسې اواز پورته کوي چې تر پاکستان ځینې نور هیوادونه ورته مهم بلل کېږي، څه ډول قناعت ورته ورکولی شي دغسې کسانو ته چې بیا د افغانستان د ملي منافعو څخه دفاع وکړي؟ هغه چینی چې مخکې کریاب صاحب یادونه وکړه چې د بهرنیو چینو څخه خړوبیږي، څه ډول کولی شي چې مثلا دې ته ارامات کړي چې د افغانستان له ملي منافعو څخه دفاع وکړي او دلته یو ګډ دریځ رامنځته کړي، ګډ غږ راووځي د افغانستان د سولې په تړاو؟ روان صاحب محترم، الله تعالی د هغوی هدایت کی، موږ د حزب اسلامي افغانستان د شوراګانو د اتحاد مشر جناب همدرد صاحب په دې باور دی چې دغه د هیواد په تعلیمي مراکزو بریدونه، همدارنګه په روغتونونو باندې بریدونه، او تر دې چې د هیواد لوړ تعلیمي مرکز یعنی د کابل پوهنتون باندې برید، دا په هیڅ ډول دا برید څوک نشي توجیه کولی او دا د منلو وړ نه دی. او همدارنګه د ګاونډیو هیوادونو مغرضانه مداخلې د افغانستان په کورنیو چارو کې، او د استخباراتو لخوا روزل شوي ملایان چې وخت نا وخت د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله کړې ده او دلته دغه اور بل ساتلی دی، دغه مداخله هیڅ مسلمان او هیڅ افغان ته د منلو وړ نه ده. دا د حزب اسلامي افغانستان د شوراګانو اتحاد دا په کلکه غندي او ردوي. موږ بیا هم په ټولو لورو غږ کوو چې داخلي اختلافات یو خواته کی، او د خپلمنځي اختلافاتو په یو خواته کولو سره یو بل ته غیږ ورکي، او زړه عداوتونه یو خواته، او د افغانستان
د راتلونکو د پاره یو بل سره منسجم متحد او متفق حرکت پیل. دا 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 یووالی ټول خلک غواړي، د افغانستان هر کس دغه یووالی غواړي. اما قناعت لپاره همدغو خلکو ته څه ډول قناعت ورکوئ؟ کومې طرحې موجودې دي، کوم پلانونه موجود دي، څه ډول کیدلی شي دغه رامنسجم؟ جناب روان صاحب، که موږ د شخصي غوښتنو نه تیر شو، نو دا هر څه ممکن دي. افغانان که په جنګ کې لاسته راوړنې لرلی دي، همدارنګه په سوله کې او په مرکه کې هم خپل ځانګړی تاریخ لري. زه باورمند یم که چیرته موږ شخصي اغراض یو خواته پرېږدو، همدا د سولې مذاکراتي پلاوي ته که اشاره وکړو، که دغه کسان چې تللي دي که دا هم د شخصي موخې تعقیب نه کوي او د افغانستان لوړې منافع چې کوم دي، دلته زموږ ارزښتونه چې کوم دي، زموږ نافذه قوانین چې دي، که همغه ته درناوی وشي، زه باورمند یم چې دغه مرکه او دغه مذاکرات دومره نه اوږېدل، اوس به یوه نتیجه ترلاسه شوې وه. خو بیا هم موږ دا نه وایو چې موږ په دې کې شامل یو که نه یو، خو په ټوله کې موږ د دې مذاکرې نه او د دې روان د سولې دغه بهیر نه ملاتړ کوو، د دې لپاره چې موږ په تیر کې ډیر زیات مشکلات لیدلی دي، هغه ناخوالې چې د همدغه اختلافونو له کبله رازیږېدلې وې او افغانان بیا یو ځل بیا په وینو کې ولمبول. خدای م وکړه د دغه حالت نه ته د ورتللو ویره، لکه څنګه چې ځینې سیاسیونو په خپلو خبرو کې یادوي چې خدای م وکړه بیا که دا مذاکره کامیابه نه شي موږ کورنۍ جګړې خواتلونکي یو. نو د دغه کورنۍ جګړې د مخنیوي لپاره همدغه قوي احزاب کولی شي چې په خپلو کې تفاهم وکړي، او د یو ګډ تفاهم په پایله کې موږ کولی شو چې دغه روانه مذاکره بریالۍ کړو او په مخالفو ورونو باندې غږ وکړو، هغوی هم په بد نومو یاد نه کړو، نو هغوی ته هم خپل مخالف او مرور رور په توګه ووایو چې راځه نور د دغه حالت د وتلو لپاره یو رهکار به له موږ سره توافق وکړه، تر څو نور هیڅ مور په خپل اولاد او زوی منې ونه ژاړي، او د افغانستان د دغه روانې کشالۍ او غمیز د وتلو لپاره ټول سره متحدانه لاس یو کړو، او موږ په افغانستان کې داسې یو نظام ولرو چې هغه له دغه نه وروسته ټولو افغانانو ته د منلو وړ وي، هیڅ افغان بیا شکایت نه لري، او همدارنګه خدای م وکړه بیا د وینې تویدلو او د ناخوالو څپه بیا موږ په مخ کې ونه لرو، د همدغې ویرې نه چې اوس تاسو پوهیږئ چې هغه هیوادونه چې هلته یې جنګ پیل کړی و هغوی په وتلو دي، نو د هغوی وتل طبعاً که موږ سولې ته ونه رسېږو خلا رامنځته کوي، او دې خلاګانو په تیر کې هم مشکلات زیږولي وو. موږ په متحده ایالاتو هم غږ کوو چې که اوزي هم دوی مسؤولانه اوزي تر شا یو نظام چې دوی جوړ کړی دا شل کلن د دې ته تقوی دپاره، او همدارنګه د مخالفو وسلوالو په یو شکل نه په یو شکل چې دوی پرې اغېزه لري، دوی کولی شي چې دا مذاکره بریا ته ورسېږي، ځکه که د دوی منځګړیتوب نه و دغه مذاکره چې اوس په دوحه کې روانه ده، اصلا دا میز تر شا کېناستل ممکن نه و، د بندیانو ایله کېدل ممکن نه و. نو د دوی منځګړیتوب ده د درېمګړي په توګه چې افغانان اوس دغې مقطې ته رسېدلي دي. یعنې دا تصور و خیال دوه کاله مخکې نه کېده چې افغانان به له طالبانو سره مخامخ په مذاکره کې کینی، بحث به کوي د افغانستان په راتلونکي باندې. دا اوس تحقق پیدا که دې خبرې دې کړنې، زه باورمند یم چې که دغه خبرې او مذاکرات تداوم پیدا کړي، د دې په پایله کې موږ کولی شو چې په افغانستان کې یو ټیکاو ته ورسېږو. ډېره زیاته مننه. او مهمه خبره دا ده کریا صاحب چې د افغانستان په 28 ولایتونو کې اوس جګړه روانه ده، او په دغسې مهم او اساس وخت کې چې بهرنیان هم له افغانستان څخه اوزي، د القاعدې ډلې شتون په تړاو باندې بیا خبرې رابرسېره شوي دي. مکماستر، څرګندونې به تاسو اورېدلي چې امریکا حکومت او طالبان سره یوځای شوي دي تر څو د افغانستان منتخب یا ټاکل شوی حکومت پر وړاندې باندې ودرېږي. په دغسې یو اساس وخت کې څه کول پکار دی افغان حکومت ته؟ دوی ادعا ده ته افغان حکومت د خاصرو باندې د پوځ چې دوی اوس هم دفاعي حالت کې دي، اما د طالبانو موټر بم بریدونو ته په پام سره، د پی وژنو ته په پام سره، دلته چسپکي ماینونو چاودېدو ته په پام سره، روانې جګړې ته په پام سره چې 28 ولایتونو کې دوام لري، او په دوحي کې بیا خبرو ته په پام سره پایله ترلاسه کېدلی شي او که نه؟ متاسفانه هغه هیلې چې راپیدا شوې وي د 18 کلنې جګړې د پای ته رسېدو دپاره د متخصصینو ډلو دغه لومړنۍ ناسته ډېره هیله بخونکې وه، او خلکو داسې فکر کاوه چې هغه کوچني مسایل به شاته شي. کله چې پلمې او بهانې راپیدا شوې چې ځینې مسایل به په فقه حنفي حل کوو، ځینې به جعفریې ته ځو، هغه وخت نه موږ ټکان وخوړ چې دا موضوع د حل خواته نه ده، بلکې تنها د امریکا د انتخاباتو
یو کمپاینی شکل دی او کله چې دا پای ته ورسید بیا به حالات تغییر کوي او بیا بلې خواته بزی. ټول هر څه زمونږ په لاس کې دی او په واک کې دی، هم که طالب دی او که دا حکومتي پلاوی دی. پکار دا ده چې د تاریخ د مسخرې نه شو. مونږ ته د مولانا سمیع الحق د زوی دا یو پیغور کاپی دی چې راته کوي، هغه د میز شاته کینی او د خپل داسې یو هیواد چې هر ناروا پکې روا ده د هغه دفاع کوي، او مونږ چې دلته لا چې زیږیدلي یو مسلمانان یو، تر هغه پورې چې مونږ د افغان وژنې د ورور وژنې په سر د ډوډۍ د ګټلو مفکوره د ذهن نه نهیې لرې کړي، تر هغه پورې چې د مسلمان وژنې په پلمه باندې د جنت بهانې نه ایسته شوي، مونږ به د دې بدبختیو سره مخامخ یو. اوس حالات یوې بلې خوا ته د تلو په لور راته ښکاري، ځکه مکماستر ساده سړی نه دی، هغه د امریکا د پوز، هغه زموږ غوندې ماشیني جنرال نه دی چې پرون را پیدا شي او نن اته ستوري ولګی او د کوټې نه بیا د باندې نه راوځي د جګړې دپاره، یا د پوز، یا تاسو وګوره د فرانسې د بهرنیو چارو د وزارت خبرې چې هغه وایي زه به پمپیو ته وایم چې حتماً افغانستان د ناټو، همدارنګه ولسمشر چې د قطر د مشرانو سره خبرې کړې دي، هلته به یوازې دا نه یې شوي چې د هغه نه همکاري غوښتي، بلکې زه باورمن مې دا به ورته ویلي که د سولې دغه پروسه په همدې شکل روانه یي او زما سرتیري وژل کېږي. تاسو وګورئ امریکایان چې کله د افغانستان د پوز په پوسته باندې جګړه یي، چې کله د دیو تیاره ورشي وګرځي بیرته راشي ورته وایي ولې جنګ نه کوي، وایي دا خو مونږ ته نه معلومیږي چې اول ټک هغو کړی که تاسو کړی، وروره خو هغوی راغلي دي نو دوی خو نه دي پسې ورغلي. یعنی دا داسې یو حالات ده چې مکماستر سم وایي چې د دوی لاس او پښې ورته تړي. ولې د جګړې دوام په هر حالات کې که طالب وژل کېږي هم د دې خاورې بچی دی، که د افغانستان د پوز سرتیری دی، جګړه ګټه ولاکه لري. مونږ به 50 کاله وروسته هم بالاخره خبرو ته کینو. یوه کومې خبرې اما څه ډول خبرې اوس ډاکتر عبدالله پرون ډېر نهیلیتوب باندې وویله چې د قطر خبرې باید یو طرفه سي، یا د هماغه پلاوی راوغوښتل چې پرمختګ نه وي د څه لپاره پلاوی ناست وي، یا دې دغسې خبرې وسي چې نتیجه یې ټول عام ولس وویني، کومه نتیجه تر اوسه خلک هم همدا غواړي. خلک هم همدا غواړي چې که خبرې نتیجه ورکوي ملت ته دې ووایي چې مونږ په دغو مواردو کې اختلاف لرو، ملت ته څه راته وایي، بیا به مشوره ورکوي ورته. او که د خبرو حالات داسې د جګړې وضعیت هم همداسې، بیا یې نو هغه عسکر خو به دې هیله دی چې سبا ته سوله راځي، هغه تعلیم خو به دې هیله دی چې سبا ته سوله راځي، که نه راځي نو حتماً یې د کشالې د غوڅولو دپاره او یوه نتیجه چې ملت ته وویلی شي دا به تر ټولو اوس دا نتیجه بهر پورې تړلې ده. اوس خو دلته د سیمې هیوادونو ته هم سفرونه شروع شوي دي، همدغه حزبونه هم سفرونه کوي په خپل سر باندې، د حکومت مشران هم سفرونه ترسره کوي چې هغه سوله پاکستان کې ده او په قطر کې ده، سوله افغانستان کې ده. اما تر ټولو مهم څه ګڼئ چې دلته په کور دننه مهم والی موجود دی، یووالی راتلل مهم ګڼي، او که یا خارج ته لاس غځول چې افغانستان ته سوله راولي؟ دواړه مهم دي. تر ټولو لومړی مونږ دپاره یووالی پکار دی، نه چې مونږ ترکیې ته ځو، مونږ پاکستان ته ځو، هلته سری غالۍ که رسمي وو که نارسمي وو راته غوړول کېږي، که هندوستان ته ځو، دا زموږ په ګټه نه دي. د هغوی خپل رقابتونه دي، هغه جګړه هم نیابتي وه او سوله به هم دلته نیابتي راځي. د دې تر څنګ چا چې جګړه دلته راپیل کړې د نړۍ قوتونه او قدرتونه، هغوی هم په خپلو کې یووالی ورته پکار دی. تاسو وګورئ روسان په مونږ ډېر نه خوږېږي چې هغه وایي امریکایان دې دلته پاتې شي. هدف یې دا وي چې که دوی 50,000 پاتې کېږي ولې 50,000 نه پاتې کېږي چې د ورځې میلیاردونه ډالر مصرف شي، سرتیري ووژل شي، د دوی په څېر دغسې ستړي شي، خسته شي او بالاخره ماتې وخوري. دا امریکا زه فکر نه کوم که د دومره اوږدې جګړې نه وروسته هم ماتې خوړلې لاړه شي، ځکه په نړۍ کې هغه وقار او برم راغورځېږي، او د امریکا نوی حکومت چې راځي، نوی مشرتابه راځي، هغوی به هم په داسې یوه طرحه باندې کار کوي چې هیڅ افغان دلته د بهرنیو ځواکونو د پاتې کېدو لیواله نه دی، بلې داسې وتل چې دا هیواد نور جګړو ته لاړ شي، د اور په لمبو کې ونه سوځېږي او یو مسؤولانه حکومت او نظام رامنځته شي. ډېره زیاتمنه. رسول یار صاحب، درون مسؤلیت د چا ګڼئ اوس افغانستان کې؟ حکومت، حزبونه، عام ولس،
او په بهر کې فکر کوي د افغانستان د سولې موضوع په هر پر دومره تړلې ده چې هر یو په خپل سر باندې منډه وهي تر څو په افغانستان کې د سولې لپاره ته پر دې تر شخ خپل اهداف تعقیبوي ما ژغې دغه چې د سولې لپاره سفر تر سره کوم روان سر زما په باور هیڅ لورې هم د سو دغه مسولیت نه وګڼ شي خالي کولای په لومړي سر کې ټول مسولیت متحده ایالاتو ورګرځي بیا افغان حکومت او طالبان او څلورم کټګوري کې افغان ملت هم باید ځان وخوري یعنی داسې نه چې هر څه په دوی باندې تحمیلیږي دوی سرنوشت باندې بحث کوي او دوی هیڅ عکس العمل نه ښیي ګورئ دا افغانستان ټولنه یو سنتي ټولنه ده او مطلق ګرایي په دې وطن کې چې چا وړاندې بیویلې ده هغه د مات سره مخ شوی ده موږ په یو شورایي سیستم باندې باور لرو اسلام هم په دې ترکیز کوي د خلکو نه پوښتنه کول نظریات اخیستل مشورې کول په بیلابیلو مقاطعو کې نه دا چې یوازې یو ځل لویې جرګې ته مراجعه وشي او بس هماغه باندې اتکا کیږي نه دغه سیاسي جریانات مطرح لوري علمای کرام روحانیین قومي مشر چې همیشه د افغانستان په تاریخ کې د افغانستان په کلتوري پسمنظر کې که موږ وګورو د افغانستان په عاداتو کې رسومو کې عرف کې نو دوی خپل کردار ادا کړی دی دوی بریالي مرکچیان راوتي دي له دوی نه دغه په مرکچي پلاوي کې کمه استفاده شوې ده زما په باور که حکومت هم ویلی چې دغه مذاکراتي پلاوی به دائما نه وي دې کې به تغییرات وخت نا وخت راځي که دې کې تغییرات راځي نو بیا کتنه که کیږي باید د علماو نه مخورو قومي مشرانو نه چې بریالۍ مرکې ترسره کړي دي په تېر کې او کولی شي طالبانو سره مخامخ په دې مذاکره کې که بحث ته کینی ښې پایلې ولري همدارنګه اوس تاسو ولیدل چې ځینې څرګندونې راځي چې موږ مذاکراتي پلاوی بیرته راغواړو یا وروستیو بریدونه وروسته دا هم زموږ په خیر نه دی موږ باید دغه فرصت غنیمت وشمیرو دا ته تداوم ورکو او پایله ترلاسه کړو یعنی بې پایلې پاتې کیدل د افغانستان د راتلونکي سرنوشت سره زموږ د حرکت او د حزب اسلامي د شوراګانو د اتحاد په باور باندې دا د افغانستان د راتلونکي سره لوبه ده او موږ د افغانستان د راتلونکي نه اندېښنه لرو نو په همدې اساس په ټولو لورو غږ کوو د افغانستان په ملت غږ کوو چې په دغه تاریخي مقاطعو کې په دغه تاریخي شیبو کې د خپل راتلونکي سرنوشت دپاره سره متحد او منسجم شي تر څو موږ یو ځل بیا د کورګړې جګړې او د خپل منځوي جګړو نه موږ خلاص شو ځکه پوهیږي چې اوس هم غلیم ګاونډیان او هیوادونه دي چې دلته د جګړې د تداوم دپاره په ځینو طرحو پلانونو باندې لورایه کار کوي خو دا افغانان اوس پوه شوي دي دوی انقلاب دیده دي اوس د هر یو هغه پلان کولی شي چې په نطفه کې خونسا کړي نو په همدې اساس موږ بیا هم غږ کوو په ورورۍ باندې په وحدت باندې د تقابل او تصادم سیاست هیڅ چاته ګټه ونه کړه نفاق خوروونکو چې څه کردار ادا کړ لیکن اوس پوه شوي دي چې یوازې او یوازې بیرته د الله په رسۍ چنګ وهل او د ملت ته مراجعه کول بله چاره او بل بیرون رفت دا نشته نو په همدې اساس موږ غږ کوو په ټولو لورو باندې په مطرح لورو باندې چې دوی یو بل ته سره لاسونه ورکړي او د حکومت باندې غږ کوو چې خپل تاریخي رسالت ادا کړي ډېره زیاته مننه د ولسي جرګې غړی نعمت الله کریب او د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد د رهبری شورا غړی محمد جان رسول یار صاحب ستاسو له راتګ څخه مننه سلامات اوسئ.